مون او تاسو چې کومه مرحله کې قرار لرو په ډیرو لحاظونو له نورو ډیرو تیرو مرحلو سره متفاوت په تعلیمي لحاظ او د زده کړو په لحاظ هم ځکه زده کړې دا هم یو ځانګړي ظرفیت ته ضرورت لري او الحمدلله اوس د زده کړو دپاره ښه ظرفیت ایجاد شوی ده. تر ټولو نه مهمه خبره ده چې نن موږ او تاسو د یو سرتاسري امن نه برخمن یاستو. یو نظام ده، یو رهبریت ده، مرکز او سیمه ایز مسؤلین ټول په اطاعت کې دي، هماهنګي موجوده ده، سالم رقابت موجود ده. اس کوم قسم تشویش نه د عقیدې په لحاظ وجود لري، نه د خلکو د سرونو په لحاظ باندې وجود لري، نه د خلکو د اموالو ملکیتونو په لحاظ باندې وجود لري، او نه د عزت او د شرف اس کوم قسم خطر دلته اوس نه ده متوجه. آزاد افغانستان ده، خپلواک افغانستان ده، او د سیالۍ په طرف باندې اوس هغه خپل مزلونه لنډوي. امنیت یقینی دا د زده کړې دپاره ضروري شرط، ورنه برخمن یاست. موږ او تاسو علل خصوص دا پنځه لسیزې داسې تیرې کړلې چې دغسې ظرفیت نه موږ برخمن نه وو، دغسې شرایط راته برابر نه وه، دغسې امنیت دا د هیوادوالو یوه تمنا وه، د ډېرو خوب وه، اوس په حقیقت باندې بدل ده. مثالی امن د سیمې په سطح باندې او دغه رنګې د نړۍ په سطح باندې نو متفاوته مرحله ده. او دویمه خبره ده، نننی نظام هغه ده کوم چې د تعلیم له لحاظ نه یوازې تعلیم باندې ترکیز ده، خپل ځوانان دې ته هڅوي، د دوی نیازمندۍ پوره کوي او ښه ظرفیت ورته ایجادوي. دا هغه نظام نه ده کوم چې له هیوادوالو سره په جنگ باندې، کوم چې پردی عقیدې او ایډیالوژۍ راوړي او دلته په خلکو باندې په جبر او اجبار باندې تپي. مخکې خو به د زده کړو دپاره دغه تر ټولو نه مهم خنډ و په ټولو تعلیمي مراکزو کې، له ابتدایي نه نیولې تر لیسې پورې او تر پوهنتونه پورې، له شخصي نه نیولې تر دولتي، دغه یو مشکل و. روحیه د حکومتونو تقریبا دغه وه چې تر زده کړې نه یې ډېر ترجیح ده ورکوله چې دوی کې یو فکري بدلون راولي، انحراف پکې راولي، تر څو هغه څوک چې دوی یې دلته مسلط کړي دي، حاکمانې ګرځولي دي، هغه راضي وساتي، هغوی ته مثبت انداز کې گزارش پیش کړي چې تاسو خواسته د تاسو فرمایشونه د موږ په وساطت باندې دغه تطبیقیږي. نو د زده کړو په مرکزونو کې تر ټولو مهمه خبره دا وه چې معلم باید څوک وي، هغه د دوی د دیدګاه سره باید په تطابق کې، د دوی د فرمایشونو ته باید وفادار پاتې شي. نو د زده د ښوونکو د زده کوونکو فکري انحراف دې ته توجه وه چې دا اوس واړی عقیدې وربدلې کړي، یا کمونیستي جوړ کړي، یا هر هغه څوک چې دا حکومت هغوی ته ژمن وفادار ده، دغه خواسته په ځان باندې واجب او ضروري ګڼي. نن موږ له دغه مشکل نه حل یاستو. افغانستان یو اسلامي هیواد ده، خلک ټول مسلمانان دي الحمدلله، نو نظام هم د عمدي افغانانو ده، اسلامي نظام ده، د هیواد له خواستو تقاضو نه خلاف بله کومه خواسته او تقاضا نه لري. د خلکو غوښتنه هم اسلام ده، دین اسلام ده، حکومت هم مسلمان ده. نو دلته تر تعلیم نه، تر تخنیک نه، تر تخصص نه، تر هنر نه، دغه مخکې نه ګڼلی کېږي فکري انحراف. دلته چې ده که خبره کړلی کېږي هغه ده کوم چې شرعي ده، او دا د ټولو افغانانو خواسته او تقاضا ده. که خبره کړلی کېږي هغه ده کوم چې پیتری ده، له شریعت سره به تطابق کوي، او هغه ده کوم چې افغاني کلتور او فرهنګ ایجابوي، نه ده
چې دلته اوس تپلی کیږي په دې نوي ځوانانو باندې مخکې له دې نه چې دوی تخصصي مسلکي جوړ شي، د شریعت خلاف، د فطرت خلاف او د افغاني دودو کلتور خلاف. الحمدلله هغه مرحلې نه موږ اوس تیر شوي یاستو.